बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम डियर व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। په نننۍ ویډیو کې به موږ د نهم کلاس میتھمیټکس کې एक्सरसाइज 1.2 کې کوېسچن نمبر 1 او 2 سالو کوو. د نه مخکې تاسو یو ریکویسټ دی، که تاسو زما چینل باندې په اولني ځل باندې نو پلیز زما چینل سبسکرایب کړئ او خوا سره بیل ایکن هم ووهئ چې تاسو بیا د هر ویډیو نوټیفیکیشن په ټیم باندې راځي. او که تاسو د ویډیو خوښه راله نو مهرباني وکړئ دا لایک کړئ، د خپل ملګرو سره هم شیر کړئ. سو لیټ سٹارټ دی نو په एक्सरसाइज 1.2 کې موږ سره اولنی کوېسچن موږ سره سوی وی write the transpose of the following matrices. وی د لاندینی matrices چې کوم دی transpose معلوم کړئ. نو اوس transpose of matrix څه ته وایي، په هغې باندې ما already ویډیو ساده کړله، زه به د هغې لینک په ډسکرپشن کې ورکړم. مهرباني وکړئ دې نه مخکې تاسو هغه ویډیو ګورئ، تاسو ته بیا د exercise 1.2 کې هیڅ قسمه مسله نه وي. بیا راځو اوس دا سال کولو ټول نه مخکې به موږ فرض کې زموږ سره A یو میټریک شو 1 2 3 4. اوس د دې A میټریکس ترانسپوز اف میټریکس مونږه په سری نوټ کوو چې په دې A باندې د پاسه څه وکړو، سمال ټي ولګو. او د ترانسپوز اف A زموږ سره داسې یو میټریکس چې په هغې کې موږ د میټریکس A روګانې کلمونو ته چینج کړو، A کلمونه روګان ته چینج کړو. او ډیفینیشن یې څنګه دی چې هغه میټریکس چې په هغې کې موږ د اوریجنل میټریکس کلمونه او روګان یو بل ته انټرچینج کړو، نو موږ به دغه ته د بل میټریکس څه وایو، ترانسپوز اف میټریکس به ورته وایو. نو دې دپاره موږ چلو کړو چې په دې کې فرسټ رو سلیکټ کړو، دې ته به R1 ووایو او دغه شانته دې ته به R2 ووایو. نو دا فرسټ رو به فرسټ کالم ته چینج کړو. نو سمپل به څه وکړو، د فرسټ رو نه به فرسټ کالم ساز کړو، نو دا به راشي 1 2 او د سیکنډ رو نه به سیکنډ کالم ساز کړو، دا به راشي 3 4. اوس دا زموږ سره د دې اولني میټریکس دی، د اولني میټریکس زموږ سره ترانسپوز اف میټریکس دی زموږ سره. اوس راځو ایکسرسایز 1.2 کې کوېسچن نمبر 2 کې 1 کې پارت 1 له راځو چې هغه زموږ سره نمبر 1 کې پارت 1. اول به سلوشن ولیکو، بیا به سینس given that ولیکو، بیا چې زموږ سره اولنی میټریکس دی P is equal to row wise 1 2 3 1 2 3 1. موږ ته دې څه وکړئ، ترانسپوز اف میټریکس باندې موږ ولیکو ټیکینګ، دې نه پس ولیکو ټیکینګ ترانسپوز بوث هینډ ساید. نو په دې پی باندې به هم ټي ولیکو او دغه شانته په دې بل میټریکس به رایټ طرف ته هم 3 ولیکو، سوري ټي به ولیکو. اوس د پی ترانسپوز په خپل ځای باندې راغی او رایټ هینډ سایډ ته موږ اپریشن کوو. په دې کې زموږ سره دا فرسټ رو ده، نو فرسټ رو به فرسټ کالم ته چینج کړو او سیکنډ رو به سیکنډ کالم ته چینج کړو. نو دې نه به څه راشي، دا اولنی رو په کالم کې ولیکو، دا به 1 2 راشي او سیکنډ رو په سیکنډ کالم کې دا به 3 1 راشي. دا زموږ سره د میټریکس ترانسپوز شو. پارت 2 له اوس راځو. اول به سلوشن ولیکو، سیم طریقه ده، بیا به سینس given that ولیکو. زموږ سره دویم میټریکس دی Q is equal to row wise GMNP LMNP LMNP. بیا به ولیکو ټیکینګ ترانسپوز both hand side.
نو دلته به هم ټي ولیکو لیفت هند ساید او رایټ هند ساید په دې میټرکس باندې هم ټي نو ال ام ان پی. اوس بیا سیم طریقه د سب فرست رو به فرست کالم ته چینج کو دې کې فرست رو دا به فرست کالم ته چینج کو سیکنډ رو به سیکنډ کالم ته چینج کو دې نه به راشي ال ام ان پی دا زموږ سره دې میټرکس اوریجنل میټرکس کیو زموږ سره ترانسپوز میټرکس شو. دریم پارت ته راځو. سلیوشن به ولیکو بیا به ولیکو سینس given data زموږ سره r د څه برابر دی r د 6 برابر دی. اوس دا زموږ سره داسې میټرکس دی چې دې کې سنګل الیمنټ دی نو ټیکینګ ترانسپوز بوث اینډ ساید به ولیکو نو بیا به څه ولیکو پاسه پې ټي ولیکو. اوس ګورئ دا زموږ سره سنګل الیمنټ دی نه به واپس دغه راشي دغه الیمنټ دغه میټرکس به واپس راشي زموږ سره. دې نه پس راځو پارت 4 له راځو. سلیوشن به ولیکو بیا به ولیکو سینس given data is زموږ سره برابر دی s is equal to row wise minus 5 1 minus 5 1 minus 4 minus 2 1 بیا minus بیا plus 4 4 دا زموږ سره اس میټرکس ولیکو ټیکینګ ترانسپوز بوث اینډ ساید هغې نه پس په دې باندې هم ټي ولیکو او رایټ هینډ ساید ته په دې میټرکس هم ټي ولیکو minus 5 1 minus 2 1 4 1 ساري 4 4 دلته به هم ټي ولګي. اوس به فرست رو به فرست کالم ته چینج شي دا زموږ سره فرست رو دا په فرست کالم کې به راشي minus 5 او 1 به راشي. سیکنډ رو به سیکنډ کالم کې ولیکو minus 2 1 به راشي او تھرډ رو به په تھرډ کالم کې ولیکو. دا زموږ سره د بل میټرکس ترانسپوز میټرکس شو. پایپ نمبر زموږ سره دی टी is equal to پایپ نمبر پارت 5 سلیوشن به ولیکو بیا به سینس given that ولیکو टी زموږ سره برابر دی د رو وایز 6 7 8 6 7 8 بیا رو وایز 13 1 3 بیا رو وایز 2 4 5 بیا به دوه ټپ ته ولیکو ټیکینګ ترانسپوز بوث هینډ ساید دلته به ټي ولیکو او رایټ هینډ ساید ته په دې میټرکس باندې هم ټي ولیکو 13 1 3 2 4 5. اوس به فرست رو فرست کالم ته چینج شي نو دلته زموږ سره فرست رو دا فرست کالم ته چینج شي r1 به چاته چینج شي c1 ته دې نه به کالم ساس کو دا به په کالم کې دې نه به شي 6 7 8 سیکنډ رو به سیکنډ کالم کې ته چینج کو r2 به چاته چینج کو c2 ته دا به راشي 13 1 3 third column به third row ته sorry third row به third column ته چینج کو 2 4 5 دا زموږ سره د بل میټرکس ترانسپوز میټرکس شو. اوس راځو کوېسچن نمبر 2 لا. کوېسچن نمبر 2 Question number 2 ته څه وایي which of the following matrices are the transpose of each other وایي لاندینی matrices کې کوم matrices د یو بل transpose دي.
نو به اولنی جز به تیر واخلو نو question 2 کې part 1 solution به ولیکو بیا به ولیکو since given data زموږ سره a matrix د څه برابر دی row wise a1 a2 b1 b2 اوس به دې transpose واخلو موږ taking transpose both hand side نو a power t براشي او right side ته هم په matrix باندې بس small t ولیکو b1 b2 اوس به first column ته change کو نو first row نه به زموږ دا براشي a1 a2 بیا به second row به second column ته change شو دا به b1 b2 براشي دا اوس که دې ته موږ وګورو دا د اصل کې د څه برابر دا د میټرکس b برابر دی نو موږ به وایو چې دا میټرکس a چې کوم دی دا د میټرکس b څه دی ترانسپوز دی so matrix b is a transpose of matrix A. و second part راځو په دې کې نو second part زموږ څه دی solution به ولیکو بیا به since given date ولیکو نو زموږ سره question c نمبر زموږ سره څه برابر دی c third number جزء د زموږ سره row is -3 1 -1 4 2 7 4 2 7 زه بیا په دې ترانسپوز واخلو نو c ترانسپوز رائټ هند سایډ دا به هم والو -3 1 -1 4 2 7 دا په خپل ځای باندې راشي رائټ هند سایډ کې فرست کلم ته چینج شي نو -3 1 -1 به سیکنډ رو به سیکنډ کلم ته 4 2 7 نو کوم ګور دا د d برابر دی نو به ولیکو میټرکس C matrix D is a transpose of matrix A matrix C. Thank you so much for watching the video.